داغه ټوله فیملی ده کنه خاکور د املوکانو باغ. السلام علیکم. یم ایشباغ حمید او عمران خان او دو ما یار عمران خان را پسې کالو کو اجازه د خو به را پاسه ولما او چکر لزو بل دی شي ته یو بل یو بیٹ دغه ډیر سار ډیر لیټ پاسې نو بس زبو زو ډیر وختي پاسم نو بس څه څنګه را پاسم بس واتس اپ کال نو به شي شي ویک اپ ویک اپ ویک اپ ګډ مورنینګ کم اون مین وی هاف ټو گو اوټ نو تھینګز نن یو باندې تر اغلی دلته کې اوس د ماشومان او چټش ور کچ کچ چټا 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 ماشومان ها بالکل اس کو فیوچر سٹارز دی او نن موږ یو ډرایو د پاره بل گاډي راوستل کامري ډرایو ټیسټ ډرایو راوستل نو کامري کې راوتی یو لګ باونټاین یس ریجن دلته کې او باغ او هغه کې مورن مزامل را سره دی مزامل کو پارټنر دی نو بس چټه ورځ و یار موږ راشه لګوټینګ بوکو ای باغونو ماغونو کې ګرځو یار ډېر کارونه وکړه ډېر روزاره دی سټی سټیز کې نن دومره ستړي شو املوکانو باغ دی عمران خان املوک را شوکی دا پیور آذربایجان بریډ دی ډېر فیمس ٹھیک ہے کہ جی سنگ دی اندازہ لو چې سنگ دی پوس پوس خو دی او خوګ دی یار استغنری ورای خام خو ولاوی مستقبل یا ګور ساکوټ کا کم دی یار دا دم بګ داو والے نو دم یو بخت علا کړ دی ته پر لار تیری دو دو سر سر په غاور کې مو کدو او یا زپی موجود غاور کله غاور کلی دراغلی یاره عدالت په لار کې ډیر زبردست غټ د ملکانو باغ دی پس عمران می راځي چې ورکوشو لګ به ټیسټ کو خوړې زبردست ماشاءالله نو غنه وا مم غستل بګیا سي نه ګورې سي تاسو وایې چې دسی په پغلا بکرا پری پری بګنیش تاسو نه تاسو ولاړې او چې راځه راګه پری کاتو کې ور دا وګوره بالکل فل پاخه شوی دی املوکان دا ټول ونی چې ګنوی دا دګی یو خدا دوم رډیر فیمس بریډ دی ته د دې وزن د دې د رس وګره دی وزن دوه زیات ته پکې چې دا لټکاو شي وي دي بالکل اسپیشلی غیر دا لګ دا سولید او دا پوسټ بس جست ان 2 ډے 3 ډے ټایم آی تھنک دا ود وی کټ کی بالکل هغه به اتر ته پکې څه وګورم هغه ټیک ټول دا جوړن دي تو زمون خاور ډیره زرخیزه ده او ډیر مزیدار خاور ده او دلته کې د باغبانې چې کوم شوق دی هغه اوس ډیر محدود شوی ځکه چې په ټول ځایونو کې ګیر چاپیره خلکو آبادیانې وکړې نو د دې وجې نه اوس د باغبانې شوق ډیر لیمټ ډیر مخصوص خلک دي چې هغه کوي خو چې دا پرټیکولر کوم کسان دي نو دوی ډیر ښه مینټین کړی دا باغ او اوس پکیم دا دی لگ باغبانی دا پارا شڑ والا کسان بس راغلی دی اگوی دا دا غا شڑ کئی کرا باغ شڑ کئی نو منگم بس یہ سائیڈ ویزٹ بانے تیری دو جان پہچان والا خو بس ادری دو اتا منگوی رازے لگ املوک پتے مو خرو او لگ لگ دا پارا بم سر ٹک پت جوڑ گوار بلکل عمران مګم لوکان ډیر زیات خوښ شو بس یو کارټن خو تیر واغستو او یار دا بخرو تب انجای کو اوس خو په لاله باندې ها بچ کو کوډیر کو مزدار نو بیا به یو بل کارټن راو او موږ به باغ نم داس یو دوه لایو اوس کو لا مو خل لایو یو دا غیر جوس هم خره بل دا چې دوی چې چې مې بخي ته دا خو دا ګوره ته خپل کو کنه یار چې خو پخې یار پخې یو چې پروګرام پکې نه کوم مې سمې خې واغانې مو ته ولاړې ضرور پي مې وسر خمه دا زه فهم دا د پتی به تیم او کنه یار ته چې تر څه چې مې ته صد مت نه کې وای کارٹن سب اچھا کو
رالو یارا عمران خان سره دی خپلتا عمران خان کلی دی دا زموږ ابایي ځای دی خپل جیسا پر دا یو ټول هغه ښکاري دا هغه ځای نه والله هغه یو سپین دی بل سپین دی دا پرټیکولر چې کوم برج دی دا موږ دا پوائنټ دی دې باندې موږ اکثر مازدیګرې کینو دغه ځای باندې ته موږ وایو سلیمانی تخت بل په دغه ځای کې دا یو شکونانو غار دی دغه یو دغه یو د شکونانو غار دی په دغه دغه یو ځای کې شکونان دي هغې کې چې ورخېږي یو ډېر سپېسي به راولی دې په خلکو پسې راوځي په دغه ځای کې نو موږ بل سټیک سټیک ماران دي په کې په دغه ځای کې نو دا ایڈونچر نه بھرپور یو ځای دی په کې بھائی یو ټیکنګ شاور یو ټیکنګ سویم خپل شوقونه به سړی پوره کولی شي بل دلته مخکې ډېر زیات پلانټ وو ډېر ٹریز ہٹ گرین لش پش ځای وو خو بس انفارچونیٹلی هغه سیلاب راغی هغې د وجه نه هغه ډیمیج شو بس پکې نیو پلانټیشن موږ کړی دی په دې ځای باندې نو هوپفلی انشاء الله ډېر ښه هغه به ورکوي تاسو خو صرف نظارې وګورئ دومره لوک ځای دی بنې سبسکرائب کیے بل آئیکن دباؤ کے اور کمنٹ ضرور